جی السلام علیکم ورحمت اللہ جی جناب امید لرم تاسو بٹول ٹک ٹاک ہے جی دی ویڈیو کے زمون سر دے پاسو 2011 ماڈل 1000 سی سی انجن دے جی ایکو سسٹم پکی ہم دے کلین گاڑے دے باہر نہم ڈیر کلین دے دن نہم کلین دے پاسو 2011 ماڈل 1000 سی سی انجن دے فریش گاڑے دے ایکو سسٹم پکی ہم دے جی دے اے سی ہر سا اوکے دی دنیا نتا سلی دے شی جی بالکل برش گاڑے دے کلین گاڑے دے لوکیشن دے تانہ بٹ خیلا دا آنر کانٹیکٹ نمبر تا اس تا پا سکرین پا نظر رازی آغی بانی تاسو دا آنر سر رابطہ کولے شی ڈیمانڈ دے دے جی 6,70,000 روپائی دا ڈیمانڈ پرائس تے تاسو دا خپل دا دی کم ڈسکشن چی رے آغا دا آنر سر پا دی کانٹیکٹ نمبر بانی کولے شی مونگ تاستا دی سر سر دا ہم وایو کا چت تاسو خپل گاڑے سیل کول غواړی زمون چینل پترو نو تاسو زمون سر کانٹیکٹ نمبر 0333-948-5207 باندے رابطہ کولے شی مونگ خپل چینل نوم هم دی سر چینج کرے دے سوات کار پوائنٹ لول زمون چینل نوم و زمون چینل نوم دے سوات سیل پوائنٹ بدی که با مونگ تاستا هر قسم یوز سیزون چی کم دا سیل لپار آویلی بلی آبا مونگ تاستا پروائیڈ کو دا غی ویڈیوز با تاستا سر شیئر کو تاسو با هغه ویډیوز ګورئ فار اگزامپل سوک لیپ ټاپ موبایل یوزډ فرنیچر ګاډې هر قسمه یوزډ کم شیزونه چې سوک سیل کول غواړي دا غي ډیټیلز به موږ اخلو او تاسو سره به شیر کوو دې چینل په ترو چې جر تاسو زموږ دا چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی نو پلیز زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او بیل والا آیکن ضرور پریس کړئ چې زموږ د ویډیوز نوټیفیکیشن تاسو ته په ټایم باندې راځي ډیره ډیره مهرباني شکریہ